بسم الله الرحمن الرحيم. தத்தீசபுரம் தர்ஸ் வயல சைதம் அந்த சிலைக்கிறான் துணலிக்கல் மினூர் புதாமை சிலைக்கிறது செய் தேவன் கப்போஷிதாம் கபரை கிடையோ புதவானே நம் பந்தை சக்கர் வந்து சிங்க புலட்டு அந்த சி நம்பரம் வர்க்கவலை சோதா தச நம்பர் தோக்தே சைது தச நம்பர் தோக்தே அரியு பரகிராஃப் தா போய்ஷுவே தச தோக்தே சிக்கம் தோக் ஷகர் தோக் மசல் மதா வாபஸ் صحیح ما دا اوس ته کولی شي بدل کې راځم دلته وره ډیفاین نیو نمبر فارمټ دلته چې لاړلې اے بی سی د خوښ دی ال بی د خوښ ده رومن نمبر د خوښ دی کمی د خوښ دی ما مثلا دا ورته واخسو وکړې په همدې شکل بیا دلته لاړم وایې بل دا نمبر لفٹ ته کولی شي رائټ سنټر هغه ته لوړې شي شو الائنمنت په دې خو پوښوي نو دا نمبر کا واټ ډیزاین ته ورکړل ځه فون ته ورته ور کوټه کې رنگ ورته ورکې دی فون نه کولی شي فون کوم تک شای اندی دلته صحیح شو دلته به شي اخلي لاتین باخلي کا کمپلیکس باخلي لاتین باخ نو ځکه کمپلیکس فارسی د باندې نو زه تم چې بولډ کا نو څو ګره بول شو لاسه کا سایز لاس شو تم چې نه دوه نه کا اوکی کلیک کا اوکی چین شو کنه شو دا نه پدې هم د سیزه کولې چې ګور دا نمبر دی یو نه شروع شو زه تم چې یو نه مشهور کا څو شروع کا دوه نه شروع او کلیک دا دوه نه شروع شو کچې زبلې سم دلته بل صفې ته لاړ شم دلته راغلم اوس دلته ګور نمبر د دې نه شروع شو زه تم سٹارټ ا نیو لیس دې نه کولې شي یا کنټینیو فرام پریویس هم کولې شي کنټینیو فرام پریویس ته کلیک کوم اما په خوانې شروع کیږي کله چې زه نوې سیکشن واخلم نو سیکشن چې وخت نمبر څه مسکی کی سر نکی نو که پتی پرې باندې ما کلیک کړی نو راځي راته او که چیرته چې نه کنټینیو فرام د پریویس نو بیا څه کوي اده په خوانې شروع کوي پکې صحیح ده او دا بعضی نور مثلا د ګور لیکلي اډوانس ویلیو سکیپ نمبرز سکیپس نمبرز پرې باندې چې دا نمبر نمبر ته څه درې نه اندسي کوم لیست چې دا راوړل نمبر نمبر مرول خو دا دونه زیات نه استعمالي فقط سٹارټ نیو اوکے کلیک کا نمبر څه کیږي هغه څنګه سٹارټ کیږي بل دا دے چې زغپل څنګه کولای شم دا نمبر ورکوم تا کچیر غواړی یو دري نمبر ورکی یو وه ډاټس سپیس لیکل کا صحیح شو کچیر غواړی یو قوس د قوس ټول کا فاصله صحیح شو کچیر ته غواړی چې ای فاصله لیکل وړو حروف ای ور ای وړه فاصله صحیح شو شفت سټاب صحیح شو پوښ په خبر باندې امر سي مختلف نور شیان او تور ډول شي لکه دا تک خپل لیکي دا دي جن د څه کول شي بل ګور انځ شکل یو نکل کوم دا پرګراف لیکل مو ته دې زرا زم دي جن نمبر مو کوم د سي نمبر مو ته ورک دا شو اوس دې ار یو پرګراف کې زه انټر کلیک هم انټر لاين کې بیٹا بو ہم گور نمبر اے تا بدلی گی بے لکھل کم بیٹا بو ہم بے نمبر آئے تا بدلی گی دا کچھیر دیتا وہی چین لیول لیس کچھیر دا لیول لیس چینج کول غواڑے گورا دیزن چینج کولے شی پدی شکل غواڑے پدی شکل غواڑے پدی شکل غواڑے سے پدی شکل غواڑے گورا یو یو راگئی بیا یو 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 راگئی بیا یو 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 رازی سلور یو رازی پوچھو خبر مندے پدی شکل باندا چینج کی گئی چینج کی گئی پیدیس کی نور فارمٹ آمار خبر دی سٹائل بدے پکی لیست بدلای پکې نو نمبر غواړی د پځای باندې ټول دي ځنته چینج کولای شي پکې راځو دیبل خطا وړم چپ طرف ته انډنت فاصله ورکم ګور یو انکریز دی او ډیکریز دی انکریز یا ته ډیکریز کمی دی کمی ګور فاصله سکه دا چې فاصله ورکې یعنی نه بیر ته کمی جاتا دا انکریز کوي دا سکه ډیکریز کوي جاتا بل دی خدا یو لیفت ٹو رائٹ ہے یو رائٹ ٹو لیفت ڈائریکشن نے ہمیشہ چې موږ تاسو کله انګلیسي لري کوچی اخلو لیفت ٹو رائٹ اخلو چې کله فارسی پښتو عربی لري کو بیچی اخلو رائٹ ٹو لیفت اخلو ځکه فارسی پښتو عربی د خینه شروع کیږي او انګلیسي د چپ طرف نه شروع کیږي پوښ په خبر باندې نو اوس کور ما چې کړی دی انګلیسي دا صحیح ده
خو زیاتره وخت خلک فارسي چې لیکي اوس ګوره مثلا هلته څه شی دي لیفت رایت دی کنه او دلته راځي دا لیکل فارسي کې مثلا لیکي چې مثلا اسم صحیح شوه بیا لاندې راځي ولد صحیح شوه بیا لاندې مثلا پروګرام داسې شیان لیکي نو اوس ګوره د تاوان څه شی دی تاوان د ګوره دا خو څه سره کوم دی خو دی راړم رایت ته مې راوستل دا خو صحیح ده چې زه کله اوسلته لیکل کوم مثلا ومې لیکي چې شاګرد نوم څه شی دی موږ سره ته مې ولیکل شاګرد نوم موږ سره فاصله محمد اسلام دا شاګرد نوم شو تخلص فرض مثال سیف زاده شو دا شو کې لاندې چې مثلا د والد صاحب نوم چیرې مثلا مو ویل کې سیف الدین صحیح شو کوم پروګرام مو سره وایي مثلا مو ویل کې آفس آفس پروګرام مو سره وایي چې وایي آفس پروګرام خو که چیرې زه داسې چالو کوم چې دی کې انګلیسي مو استعمال کړم لکه څنګه دلته راغلم دا مې رایټر او مې لیکي چې نوم صحیح شو او فلش ورکوم لیکم نیم نو ګوره کله چې فاصله ورکوم ژبه به چی شي بیرته انګلیسي کوم ځه انګلیسي شو لاندو ګوره ژبه به چی شي انګلیسي کې آلت شفت شو وه لیفت آلت شفت کی بورډ کې نو زمونږ ژبه انګلیسي نه پښتو پښتو نه فارسي فارسي نه بیرته انګلیسي ته را بدلیږي ګوره چې کله لیکم نیم نیم دا نیم چی شته راغی دی خو ته راغی زکه دا د شي راځي چې مونږه دغه رائټ ټو لیفت آپشن انتخاب کړای نه دی نو زه چې کله ګورم دا کنټرول زیډ کلیک کوم دا کنټرول ا کوم او رائټ ټو لیفت واخلم بیا لیفت را رائټ را شوم اوس مې ولي کنو بیا لیکم چې نیم اشتباه وکړم نه بیا ګور شفټ ډبل ډاٹ پہ کلیک کو صحیح شو شفټ ډبل ډاٹ پہ کلیک کدلتا دیږي کې دوه نقطې متور لیفت پہ کلیک کو او مخه دوه نقطې ګور نیم صحیح شو بیا موږ ټول کچې سلش چی شي وای سلش دې خط لیکلږي سلش چی شي نو دوه نقطه انت صحیح شو بیا موږ ټول کوم مثلا انګلیسي باندې چی شي فادر نیم زیاتر خل دې مشکل لري زنګ وای چې دا سره هم کیږي سره هم فادر نیم د پلار نوم صحیح شو دا موږ ټول کوم پوه شو مثلا بیا دې کوم ته مثلا گرین فادر نیم صحیح شو بیا مې هغه کو سلاش مو ته ولیکو د نیکانو صحیح شو دا نه وګ ته خسته مو نه هیڅ مشکل نشته پکې نو دا ټول کمال په دغه دوه بټنو کې دی دن لاندې دی خو د مو سره دا چی دون نیکل مو ته وکړو زغواړم د لینی نو منځ کې فاصله ورته ورکوم دلته راځه په دې کلیک کړه څومره فاصله غواړي نارمل سو یو اشاریه پنځه لسی دومره غواړي دومره غواړي دومره غواړي څومره فاصله ستا خو مثلا ما تاسو واغسته یو نیم یو ټول واغسته کله چې لیکل ستا کم غواړي ډیر ځایونه سي صفه کې داس کار وکړي او سر او بای ډیفالت څومره ده یو اشاریه پنځه لس بل ته ګورو ته هر یو پرګراف ګورو پرګراف سر کې فاصله شته نشته او پرګراف لاندې فاصله شته دی ته وای بیفور پاراگراف او دی ته وای افټر پاراگراف نو چې کله زه درته راشم ګورم آرټ سپیس بیفور پاراگراف چې په دې کلیک کې برم فاصله ورکې ګورم برم فاصله پیدا شو کنه شو لاندې فاصله ختمه ګور ریموف سپیس افټر پاراگراف او ریموف سپیس بیفور پاراگراف ورته شو ختم شو نو زه به تراغم په دې من کلیک کو او په دې من کلیک کو دا به تراغه بل کچې رستا د لاین نمبر خوښ نشو اخپل لائن نمبر ورکول غواړي نو بیا چې ترازي لائن نمبر ترازي لائن نمبر ته چرام یز تاسو غوتا ته وي لائن نمبر څومره غواړي هم ف لائن او به لائن نمبر نه لائن سپیس کوئی شوي لائن نمبر نه دی لائن سپیس څومره غواړي زه ورته چې مثلا یو نیم غواړي ډبل سپیس غواړي ور ډبل سپیس شو په همدې شکل باندې زه ورته چې نه اټ لیست کم اس کم دونه غواړم صحیح شو اگزاکټلی دونه غواړم او ملټیپل ملټیپلای دونه غواړم صحیح شو ملټیپل نو دې څنګه تکول شي خپل اندازم ته نه کی مثلا سنگل دوا ګوره فاصله شي زیاته کمل د خپل چینج کی ګورین نو بای ډیفالت څومره دی یو اشاریا پینزلس یا پینزل یو اشار پینزلس ته دلته ګور دا غره یو اشار پینزلس بل دین دې کې موږ سره نور آپشن مشترې پکې نور آپشن موږ سره شي دلته ګور کسې دا لیکل زموږ چپ طرف ته دی کول شي رایټ راوړې نو دا ګورل تایم خېره تا نارمل انګلیسي چپ طرف ته اوټلاین لیول څه کار کوي
دا اوټلاین نیول زیات کار دا دی ګوره ښه زه دلته راځم دوم لیکل مې وکړو یو پاراګراف بیا راغلم بل پاراګراف بیا راغلم بل پاراګراف دا دی زما څه شی مثلا دته زه وایم لیول ون لیول ون دا مې سلیکټ بورډ مې کړو لاندې دلته راغلم ته متوري کو چی لیول ٹو صحیح شو دا مې سلیکټ چی مې کړو بورډ مې همدا سې دلته راغلم ته مې کړی چی لیول ٹری دا مې سلیکټ کړو بورډ مې کړو اوس زه هم چې کله دې باندې کلک کوم ما ته وي دا لیول ون دی چې کله په دې کلک کوم لیول ٹو دلته راشم لیول ٹری دا به سره کې لاړ به شي دلته دې ځینم کولی شي دا آپشن راوړو دې ځینم کولی شي ورته همدا چی دا مستر لیول ون دی دلته لاړم دې باندې کلک کړم دا چې شي زما سره په تم دا ما سره لیول 2 دی بای ډیفالت دا باډي ټیکس دې ته باډي ټیکس وایي صحیح شو زه ته سره دا لیول 3 دی ما سره او چې په دې کلک کوم مرزه کې چې کلک کوم دا چې شي ما ته وي دا لیول 1 دی چې په دې کلک کوم دا کوم لیول دی دا لیول 2 دی دا چې شي دی ته ما په دې چې کله کلک کوم دا لیول 3 دی خبر اور سیدلی مثلا د دې اصل استفاده چی تا ما سره دا دری پرګراف دی دا اول پرګراف دی دا دوی پرګراف دی دا دریم دا یو کار دی نو ته زری کوم مثلا امپورټنت ټاسکس هغه مهم کارونه چې باید زه وکم مثلا لیکم لیستډ بای پرایورټی مثلا دا نو ته واغس پرایورټی د دې سایز څه کوم زه سایز کوم بورډ نو مې وست نو ته آکاس ته زنګ وهې چې ورور مثلا ټاسک 1 دلته نه مونږ دغه شي شي ټاسک 2 دلته نه مونږ لاندې مونږ دغه شي شي ټاسک 3 اوس ستا مثلا یو استخباراتي کمپاني در چې شي دي پوه شوې فرض مثال دا کارونه دي او ته غواړې چې په دې باندې پوه نشي چې کوم یو ډېر مهم دی کوم یو مهم دی صرف هغه کس پې پوه شي نو دا ته څه کوې داسې ټول څلکې مثلا دا زه ورته وایم چې دا زما کوم ټاسک دی دا ورته وایم دا دریم ټاسک شو پکې لیول 3 دی دا چې دی زما ورته وایم څه شی دی دا زما ورته وایم چې لیول 1 دی او دا بل شی دی زما ورته وایم دا لیول چو شو پکې یعنی په دې معنی چې هغه ستکل دا فایل ته لګي په انټرنیټ باندې هغه ته وګورئ چې کوم کار به ځاول کوم چې بل څه په کوی نشي کوم ماته ډیر مهم دی چې په دې سره کلک کیل دا شي لیول 1 او دا کار دا ټاسک په ټول مخ خلاص پوښ په خبر باندې پر مختلف ځایونو کې مختلف شکلونو کې دا استعمالېږي پکې صحیح شو هر څه خبرو به چې دا اوس معنا ورکړي ټیکست هغه د کښو خبر خلاص نور معنا نه ورکړي دا دې پر ځای استعمالېږي بل دې په کې ګوره دا ما خبره ده لیفت ټو رائټ او رائټ ټو لیفت پوښ په خبر باندې بیفور ټیکس او افټر ټیکس دا فاصله چې مانته ویلې ګوره چې کله اصلي کوم نسی دې پرګراف نو مخکې څومره فاصله ورکې او وروسته څومره فاصله ورکې ګوره ته او بخې بیفور ټیکس دې خو ده ګوره څومره فاصله ورکې دونه فاصله و دې کته دې خو ته راغې بیفور هغه بل شی دی ګوره رائټ افټر ټیکس څومره فاصله ورکې دې خو ته نه دا و دې خو ته راغې څه شو دا دې په استعمالېږي بل دې پکې سپیشل کې تیار ډیزاین لري فرست لاين دې کلیک وکړو دا اول لاين شي دا داخل تر ازینو شي ټول بیرون ته ګورم دا هر یو پرګراف او که دا هینګینګ دی واغستو اول دی خو ته نور ټیکست داخل تر ازی دا اوس وګورم دا بل سټایل دې پکې دا مختلف سټایل لري کولای شي دا فاصله زیات هم کې پکې مثلا دوه غړم داخل تر شي دونه داخل دراغه دا سټایل لري پکې او میرور انډنټیټی لپاره استعمالي کچېره ته غواړي اوټ سايټ او ان سايټ ټول شي اوسي یو شي اوسي د دې لپاره موږ چې اخلو میرور انډنټ اخلو پکې دا دې لپاره استعمالي پوښ په هم ګوره ان سايټ او اوټ سايټ جوړي دي نه بیا چې کله په دې باندې موږ کلیک وکړو تر څو انډنټ موږ نه دی ورکړی تر څو ګوره ځکه انډنټ ورکاو مو تا کیو نه دا لیکل مې ختم دي دښینو انو واسه دونه لیکل متو کو زه تر هغه انډنټ متو ورک غوړه دونه انډنټ متو ورک که ته غواړې چې میرر انډنټ شي بده کلیک کړه اوکی کلیک کړه ها دا اوس دلته پریکټیکلی کارونه کنه به کوم شی کارونه کې زه به وګورم صحیح ده خو میرر انډنټ څه کار کوي دا انډنټ نه دی
دا بر او د خیو چپ طرف ته فاصله څه کوي یو شی کوي میر آینې ته وایي آینې په شان یو شان کوي دا د کارو دا دا چې دی بیفور پاراګراف بره پاراګراف ته څومره فاصله ورکوي ګورې بره ګورې دومره فاصله زیاته شوه په همدې شکل لاندې څومره فاصله ورکوي ګوره لاندې فاصله هم زیاته شوه که چیرې غواړې دواړه صفر شي دلته هم راځه صفر پی ټیو ته ولیکه پی ټیو مانا پوینټ صحیح شوه اوکې ګوره بره او لاندې څه شوه صفر شوه دا کار موږ دیزي نم کولی شو مخکې مې چېرته وویل صحیح شوه دا دې په دې او لاین سپیسینګ هم وویل پکې که چیرې غواړې ډو ناټ ایډ سپیس بټوین پاراګراف آف د سیم سټایل دا یو ست پاراګراف دی دا بل پاراګراف دی دا بل ټول یو شی دی که چیرې غواړې فاصله ماصله ختم شي ترې نو په دې کې فاصله که شو سي هغه څه ختمي یو قسم پاراګراف نه اوس په خبر باندې او که پاراګرافونه مختلف بیا سپیس نه ختمي دا استاد نن ورځ درس سبا ته ول خیر سره دی لاین ان پیج بیکس باندې کار کو دي کې لږ جنجال زیات دي خبر زیات دي په کیسه ده نن دنا بس دی.